إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. محترمو عزتمندو مسلمانانو ورونو، زمونږه موضوع شروع په بیان د حرمت د مسکراتو او مخدراتو او د نشهیي شیانو. محترمو مسلمانانو ورونو، نشه او نشهیي شیونه استعمالول او د دې خرڅول دا هغه عظیم جرم دی، دا هغه عظیم عمل دی چې په دین اسلام کې د دې حرمت قطعي ذکر شوی دی. دین اسلام د هر قسم نشې، د هر قسم مسکراتو او د هر قسم مخدراتو نه منع کوي چې انسان به دا خپل هم نه استعمالی او دارنګه یو انسان به دا بل چاله هم نه ورکوي او بل چا باندې به هم نه خرڅوي، نه به خرڅوي او نه به چاله هدیه او تحفه کې ورکوي چې بل مسلمان هغه نشه استعمال کی یا بل انسان نشه استعمال کی. ځکه نشه استعمالونکی انسان دا په تدریج سره خپل ځان قتلوي او هغه انسان چې هغه بل چاله ورکوي دا هم په تدریج سره چې دی هغه بل انسان قتلوي. او دین اسلام کې خو د ټولو انسانانو د حفاظت او د هغو ساتنه ذکر شوې ده. دین اسلام کې د انسان د بدن، د انسان د عقل، د انسان د نسل، د انسان د مال، د انسان د عزت او د انسان د شرافت د حفاظت هغه آداب او طریقې او حکمونه شوي دي چې باید د انسان دا ټوله محفوظ او دا ټوله صحیح وي. او نشه او مخدرات او مسکرات دا یو داسې بیکار او موذي مرض دی چې دا د انسان عقل هم خرابوي، دا د انسان نسل هم خرابوي، دا د انسان عزت هم خرابوي، دا د انسان مال هم خرابوي او دا انسان قتلوي. نو ځکه په شریعت مطهره کې خاص کر قرآن کریم او حدیث نبوي او د علماو په اقوالو کې او دین اسلام او شریعت کې د نشې د حرمت حکم شوی چې دا حرامه ده. ګورئ، مخدرات دا ټوله حرام دي. په حرمت مخکې هم موږ دلایل ویلي وه. یو بل دلیل په حرمت د شراب او د مسکرات، مخدرات او د نشهیي توکو هغه د قرآن کریم د سورت اعراف 150 نمبر آیات دی. الله وایي موږ حلال کړي دي د انسانانو دپاره د طیبات او پاک شیونه او حرام کړي مې دي په دوی باندې الخبائث، هغه پلید شیونه، خبایث شیونه. او هر انسان په دې باندې قایل دی چې دا د نشي شیونه دا ټوله خبیث دي، دا ټوله څه دي؟ خبیث دي. که هغه په هر نامه وي، که هغه طبعي وي او که غیر طبعي وي. یعنی که هغه وي چې هغه فصل وشي، وکرل شي، انسان یې وخوري، انسان ته نشه ورکوي، لکه اپیون شوه، پوډر شوه، او که هغه یا شراب شوه، او که هغه شیونه چې هغه په کارخانو او انسانانو د هغه نه نشې والا شیونه جوړ کړي، لکه الکول شو، دا انجکشن شو د نشې والا، دا مختلف آلات چې خلک استعمالوي، دا ټوله هغه خبیث دي او دا خبیث شیونه الله حرام کړي دي. بلکې نشه چې دا او شراب چې دی او مسکر مخدرات چې دي دا الخبائث دي. الخبائث یعنی د ټولو خبیثتونو مور د مور. یو انسان چې هغه په نشه باندې اخته شي، دا انسان بیا هر خبیث کار کوي. د عثمان رضی الله عنه نقل دی، هغه فرمایي چې دا نشه او شراب دا الخبائث دی. ګورئ، او د هغه نه یو واقعه هم نقل، د هغه یو واقعه نقل کړې چې مخکني وختونو کې وایي واقع شوې وه. وایي یو ډېر نیک سړی و، یو ډېر شریف سړی و چې د الله رب العزت عبادت به کوي.
وایي په دې معاشره کې یو ډېره بده او بدعمله ښځه وه. هغه بدعملې ښځې دا اراده وکړه چې دا نیک سړی په حرامو کې او په خبیث کې واقع کړي، په فتنه کې واقع کړي او په ګناه کې واقع کړي. و یو ورځ یې هغه راوغوښتی، هغه د کم ضرورت او د کم غرض دپاره کور ته داخل کړي. چې کور ته داخل شو دروازه یې کلکه بنده کړه او هغه سړي ته یې وویل چې ته به د 3 کارونو یو کار کوې. شراب یې ورته کېښوسته چې یا به دا شراب څکې، ماشوم پروت و چې یا به دا ماشوم وجنې، او درېم یې دا ورته ویل چې یا به زما سره زنا او غلط عمل کوې، بدفعلي به کوې. او ورته ویې ویله که دا هر یو د 3 کارونه غوره کوې نو زه به دا پرېږدم، که نه زه به چغه کړم تا باندې بدنام ولګوم چې دا زما کور ته راغلی و، مالې د غلط کار اراده کړې وه. هغه شخص حیران شو چې زه اوس څه وکړم. نو ورته ویې فرمایله چې یاره زه خو قتل نشم کولی، قتل خو لا ډېره ګناه ده، غټه ګناه ده. بدعملي نشم کولی ځکه زنا هم غټ جرم دی، غټ ګناه ده. نو فیصله یې دا وکړه چې زه به دا یو بوتل شراب وڅکم. نو هغه شراب یې راواخیسته، هغه یې وڅکله. کله چې شراب وڅکله نشه شو، خوند یې وله ورکوي. هغه ښځې ته یې ویله چې بل راوړه، نور راوړه، بل بوتل یې ورته راوړئ، هغه یې هم وڅکئ. کله چې هغه هم وڅکئ نو سړی نشه شو. نشه کې چې راغی نو هغه ښځې سره بدعملي هم وکړه. دغه نه وروسته یې هغه ماشوم هم قتل کوي. په 3 واړو ګناهونو کې اخته شو. دا د څه د وجې نه؟ د شرابو د وجې نه. نو عثمان رضی الله عنه وفرمایله چې دا شراب ام الخبائث دي، ځکه دې سړي دا شراب غوره کړه او اختیار یې کړه، دغه د وجې نه هغه د په نورو ګناهونو کې هم اخته شو، زنا کې هم اخته شو، قتل هم پرې واوړېدی. نو الله رب العزت چې فرمایي چې تاسو باندې مې خبائث حرام کړي، نو یاد ساتئ مسلمانانو ورونو، نشه، شراب، مخدرات، پوډر، الکوهل وغیره دا ټوله چې دي دا ام الخبائث دي. کله چې کوم انسان په دې باندې اخته شو نو د هغه بیا ډېر ګناهونه کوي، بیا به په زنا سره نه کوي، بیا به په غلا نه کوي، بیا به په قتل نه کوي، بیا به هر قسم ناروا کوي. نو دا آیات کریمه په دې باندې دلیل دی چې الله فرمایي تاسو ته مې طیبات او پاک شیونه حلال کړي او خبائث مې حرام کړي دي. د سورة اعراف 155 نمبر آیات. دارنګه دریم دلیل په حرمت د مسکرات او مخدراتو باندې هغه د قرآن کریم د سورة بقره 195 نمبر آیات چې دی دا دلیل دی. الله رب العزت قرآن کریم کې فرمایي تاسو په خپل لاسونو سره ځانونه هلاکت ته مه اچوئ، د هلاکت او د بربادۍ کندې ته ځان مه اچوئ. د آیات کریمه اگر که د هغه چا متعلق نازل شو چې کوم انسانان د جهاد نه پاتې کېدله نو هغه ځان هلاکت او تباهۍ ته اچول وه، لیکن د آیات حکم عام دی. قرآن کریم آیاتونه چې کوم نازل شوي دي نو دا په هغه واقعي پورې خاص نه وي، د دې حکم تر قیامته پورې چې دی هغه جاري وي. نو دا آیات یو قاعده کلیه شوه. دین اسلام ټولو انسانانو ته د دې آیات په بنیاد باندې دا حکم کوي چې ځانونه به لرې کوئ د هر مضر شي نه، هر هغه شی چې ستاسو صحت ته نقصان رسوي، هر هغه شی چې ستاسو عقل ته نقصان رسوي، هر هغه شی چې ستاسو زندګۍ ته نقصان رسوي، هغه شي نه به ځان لرې ساتئ. نو ورونو دا خبره د چا نه پټه پاته نه ده چې نشه استعمالول او نشه کول او مخدرات او افیون او پوډر استعمالول دا یو داسې شی دی چې انسان خپله ځان د هلاکت کندې ته غورځوي. انسان خپله زندگی تباه کوي، انسان خپل صحت تباه کوي، انسان خپل نسل تباه کوي، انسان خپل عزت چې دی هغه ختموي ورونو. او د الله رب العزت دا حکم دی په دې آیت کریمه کې چې ځانونه به د هلاکت کندې ته نه اچوئ. دا آیات صراحتا دلیل دی په حرمت د مخدراتو او د نشي شیانو نه. یو بل دلیل په حرمت د مخدراتو او نشي توکو هغه احادیث مبارکه هم دې باره کې ډیر دي.
څلورم دلیل دا دی د ام سلمه رضی الله عنها نه روایت دی. هغه فرمایي قالت نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن كل مسکر و مفتر رواه ابو داود. وای نبی صلی الله علیه وسلم نهی کړی ده د هر هغه شي نه چې هغه مسکر وي، انسان ته نشه ورکوي، انسان پې نشه کیږي، او دارنګه مفتر وي، افطار او سستوالی د اعضاو د انسان راولي. کله چې نشه وکړي نو بدن یې سست شي. نو د دې حدیث نه هم دا معلومیږي چې دا مخدرات، مسکرات، هر نوعه چې وي دا ټوله هغه شیونه دي چې رسول الله سلم د دې نه نهي کړې ده او دا یې حرام ګرځولي دي. ځکه په دې ټولو کې صفت د اسکار هم شته، صفت د افطار هم شته، هم فطور راولي او هم دارنګه چې دی هغه نشه راولي. فطور په عقل کې هم راولي او فطور چې دی هغه په جسد او بدن کې هم راولي. پنځم نمبر دلیل په حرمت د مخدراتو او نشي توکو هغه حدیث د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها دی. هغه فرمایي وای الله رب العزت چې شراب حرام کړي دا صرف د نوم په خاطر نه چې نوم یې خمر دی، بلکې الله رب العزت چې شراب حرام کړي دي دا په اعتبار د عاقبت او انجام سره، چې د دې انجام چې دی هغه خراب دی، عاقبت یې خراب دی. نو هر قسم شراب، هر قسم مسکرات، هر قسم مخدرات چې د هغې انجام خراب دی هغه به په شریعت کې حرام وي د دغه حدیث د وجې نه. لکه بیانیهی چې څه حرام دي؟ شراب حرام دي، که هغه پوډر وي، افیون وي، تمباکو وي، که هغه کوکنار وي، که هغه نور الکوهل وغیره د مشروبات او دارنګه د استنې وغیره چې نن سبا جوړې شوي د نشې لپاره، دا ټوله پکې شامل دی. د هغوی حرمت هم داسې دی لکه تحریم او حرمت د خمر او د شرابو. دا روایت امام دارقطنی رحمه الله هغه ذکر کړی دی په خپل کتاب کې. داسې نور احادیث هم شته، په خپل مستقل ځای کې به بیان کو، خو د فقهاو اقوال هم په حرمت د مسکراتو او مخدراتو کې ډیر دي. د اقوالو د علماو نه او د محدثینو نه او د فقهاو نه یو قول د مذهب شافعي او مذهب حنفي دی. ابن عابدین شامی په خپل حاشیه کتاب کې دریم جلد 209 کې لیکلي دي دواړو مذهبونو والا شوافی دي او که احناف دوی په دې متفق دي چې بوقوع طلاق من غاب عقله باکل حشیش، چې حشیش او دا کوکنار دا چې څوک خوري استعمالوي د دوی عقل زایلیږي. نو د عقل د زوال د وجې نه نو دوی دواړو مذهبونو کې دا فتوا ورکړه شوې ده په حرمت د حشیشو د کوکنارو او دارنګه په حرمت د ټولو مخدراتو او نشي توکو، که مذهب حنفي دی او که دارنګه مذهب شافعي دی. دارنګه دا خبره په شپږم جلد 455 صفحه کې هم دا راځي، هلته صراحتا دا لیکلي ويحرم اکل البنج والحشیش والافیون، حرام دی خوراک د بنجو او د حشیشو او د افینو، ځکه دا ټولو چې دي مفسد للعقل د عقل لره خرابېدونکي دي. نو لهذا د دې فتوا د ابن عابدین نه معلومیږي چې د مذهب حنفي او د مذهب شافعي دواړو دا فتوا ده چې هر هغه شی عقل خرابوي او فسادوي، که هغه خمر دی، که هغه نور د نشي مخدرات او مسکرات دي، دا ټوله په شریعت کې حرام دي او د دې نه پرهیز کول پکار دي.
الله دې وکړي چې ټوله مسلمانان د دې علماو فتوا ته متوجه شي او د دې ناکارې بوټي او د ناکاره مرض نه ځان وساتي. هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.